السلام علیکم، څنګه چل دی ملګرو؟ خیر دی. نن راوتې یم کلي کې او د اوړي غرمې دي، غنم پاخه شوي دي او ټول زمینداران وروڼه لګیا دي، غرمه ده او ټول لګیا دي په پټي کې خپل غنم راټولي. ځکه کو یو باران وشو نو بیا به پکې سم دي، ټول چې د کال کم خواري دوی کړې ده نو هغه به وله مکمل ضایع شي. نو ټول لګیا دي، نه غرمې ته ګوري نه ګرمۍ ته ګوري، خپل غنم راټولوي. هر یو زمیندار ورور دا کوشش کوي چې زما غنم په وخت باندې سنبال شي د باران د راتلو نه مخکې. نو ګرځو په دې کلي کې چکر لګو، پټو کې دا خلک لګیا دي، غنم هم راټولي، څوک ترېشرې کوي او خپل غنم سنبالي. نو راځئ چکر لګو، ګورو چې خلک څه کوي. ترېشر به هم راسره وي، نه چکر لګو. نو مونږ سره اوسئ. क्या नाम है?